بسم الله الرحمن الرحیم. سلام قدرمن دوستانو. یو موضوع ته که متوجه شوي یاست، د ځینو مخالفتونو له وجې موږ کله کله له باران څخه بیا ناوې ته ځو چې دا ډېر غلط انتخاب دی. احمد مسعود د احمدشاه مسعود زوی دی. په دې ورځو کې هلې ځلې ظاهرا ډېرې کړي دي، کله په اتریش کې کله په مسکو کې او چېرته ناستې لري. زه د ده پر ناستو یا د پر مخالفت هېڅ بحث نه لرم. حتی دی کوی شي د خپلو شخصي ګټو لپاره او یا هم د یو پروژې له مخې هر څه چې وي د مخالفت وکړي، خلک راټول کړي، هر څه چې کوي دا یې کار دی. په دې باندې زه اعتراض نه کوم. ولې بحث دا دی چې دغه اعتراض ته، دغه د شخصي ګټو محوریت ته او یا هم د دغه پروژې مخکې وړل ته دی خواست مردم افغانستان یا د افغانستان د خلکو، د افغانستان د ولس د غوښتنو یا د ادرس نوم نه ورکوي. د افغانستان د ولس سره ته په کوم څه کې همغږي لري؟ احمد مسعود، پلویان، حفیظ منصور، نور مګر هماغه نه و چې امنیتي ځواکونه د خپلو ګټو دپاره تر شهادته ورسول. مګر په چارهیي ترافیک کې د سنبلې او وږي په 18مه باندې دوی نه ول چې د ګارنیزین سرتېري شهیدان کړه، ځکه هلته یې ګټې د پښو لاندې کېدلې. مګر دوی نه وله چې د یو قوم خلا پرېږده چې د یو ملت سهم یې یرغمل کړی و. مګر دوی نه وله چې حتی تاجکان یې هم نور خپل څنګ ته نه پرېښودله او یوازې یې تمرکز پر خپلو کسانو باندې کړی و. که ته د سیاسي عدالت بحث کوې، که ته د سیاسي مشارکت بحث کوې، ته نماینده نه یې. تا خپله دا شی په پښو لاندې کړی و په تېر 20 کلن جمهوریت کې. ته خپل یو له سترو خنډونو وې، صاحب ملویان خپل یو له سترو خنډونو د هغه نظام پر وړاندې چې باید پرمختګ یې کړی وی. ته خپل یو له خنډونو وې د هغه چا پر وړاندې چې د ملي ارزښتونو پالنه یې کوله. ته خپل یو له خنډونو وې د بیان ازادۍ پر وړاندې. مګر یون صاحب هم په نیمه شپه باندې په هغه اوله کلونو کې له کوره وتلو ته مجبور نه کړ چې بالاخره مجبور و، ملګرو یې مجبور کړ چې باید ووځي، که نه تاسو وژلو. مګر تاسې په ژوندون ټلویزیون باندې په هغه وخت کې برید ونه کړ، صرف تاسو مخالفت کوو. د بیان کومه ازادي، کوم سیاسي مشارکت؟ سیاسي مشارکت خو تاسو د یو ادرس څخه 300 جنرالان هم زیات درلودله. او که بحث راځي دې ته چې ته د ارزښتونو، تاسې احمد مسعود پلویانو ته یا حفیظ منصور بل ته قسم ورکړئ چې ملي بیرغ د ملي بیرغ په حیث باندې واحد ادرس په توګه منئ، افغان هویت منئ. که افغان هویت په واضح الفاظ ومنه، زه به تاسو دا تایید کړم چې بالکل دا سم ادرس دی. دوی مګر هغه نه دی. احمد مسعود یو مرکه تاسو واورئ چې خپله وایي چې څه تذکرې ځکه نه اخلم چې هلته د متنازع بحث راغلی، یعنې افغان جنجالي بحث دی. دی ملت د سره نه مني، راځي د ملت استازیتوب کوي. ارزښت ته نه مني، بیرغ ته نه مني، ارزښتونه ته نه مني، تاریخ مني، تاریخ نه مني. اساسي قانون د جمهوریت پر وخت کې منه نه دی منه. د ټولو نه زیات خنډ وي. د ولسواکۍ بحث که کوې، د انتخاباتو د نتیجو پر وړاندې همدا ستاسو پلویان د ټولو نه زیات خنډ نه وله؟ همدا تاسې نه وایئ چې د ښاغلي غني پر وړاندې خنډونه جوړوله؟ نه ارزښت منې، نه تاریخ منې، نه اساسي قانون منې، نه د افغانستان د خلکو ګټې منې، نه د افغانستان د خلکو هویت منې. نو ته ولې باید د یو چا مخالف اوسې په دې معنا چې زه د افغانستان د خلکو نماینده کوم؟ نه، ته د خپلو ګټو نماینده کېدی شي، حتی د یو قوم نماینده هم نشي کېدلی. بحث جنجالي دلته دی چې ولې دی باید ځان ته دغه ادرس ورکړي. دویم بحث دا دی چې ځینې کسان، ځینې ملګري، ځینې مشران، ځینې دوستان فکر کوي چې طالب سره په مخالفت کې باید لاړ شي احمد مسعود تر څنګ. دا نو بیا ډېر زیات بد انتخاب دی. ولې باید لاړ شي؟ ولې باید دغه تر څنګ کښېني؟ د کوم څه په دفاع کې ته دغه تر څنګ کښېني؟ هغه ارزښتونه چې ته بحث مطرح کوې هغه یو هم هغه نه مني. دوی په نهایي عقده‌یي شکل د تیر جمهوریت د وروستیو کلونو تر ټولو ستر خنډونه هم دوی وله. که د دوی ګټې نه وی او یا هم لږ له خطر سره مخ شوي وی چې په وروستیو کلونو کې لږ څه چې مخ شول، دوی څه حال نه واچولی. د ولسمشر عکس تاسو په مرمیو ویشته، افغان سرتیري تاسو په مرمیو ویشتل، هغه بل علیپور د بسته طیاره هلیکوپټره وویشتل او شهیدان یې کړل سرتیري پکې. هغې وخت تاسو د قهرمان صاحب د خدای وبخښي د هغه خبره تاسو ته چاکلیټ رسېده او کله چاکلیټ در باندې په وروستیو کلونو کې هغه غني له کم کړ، د ستاسو غوغا ووتله. او که څوک د دې لپاره راځي چې فلانی د فلاني غلام دی، فلانی د فلاني غلام دی او دا جناب مستقل دی، نو زه به تاسو یو خبره وکړم. یو خو دا څرګنده ده چې دوی د فرانسې او نورو ملکونو سره کومې اړیکې لري. ولې هغه ادرس به هم درته واضح کړم چې دوی یې د مخالفت دعوا کوي. تاسو پوهېږئ یو څه وخته مخکې زموږ یو ملګري ادریس سانکزي په یوه مرکه کې دا خبره افشا کړله چې د وخت د ملي امنیت رئیس ورته ویلي وله چې د ده د کورنۍ، یعنې د احمد مسعود د کورنۍ د تره څومره ژورې او رسمي اړیکې له ISIS سره دي. زه د هغه خبره تاییدوم، نه تنها یې تاییدوم، زه خپله یو له هغه کسان یم چې د ملي امنیت د وخت رئیس ما ته مخامخ ویلي دي چې داسې یاداشتونو سره شته چې یو کس په یو مخابراتي شرکت کې نیول شوی، بیا په بهرنیو چارو وزارت کې یو ډسک کې یو کس کار کوي چې هغه هم جاسوسي باندې متهم، بیا هغه یې نیولی. د هغه له طریقې بالاخره اړیکې ریښې پیدا کړي دي چې د همدغه احمد مسعود د کورنۍ غړي د ISIS سره مستقیم اړیکې لري. دا زما خبره نه، دا د ادریس سانکزي خبره نه، دا د وخت د ملي امنیت رئیس خبره ده. هغوی سره ته اړیکې لري، هویتونه ته نه منې، ارزښتونه ته نه منې، تاریخ ته نه منې، او یوازې د جنګ هغه پوچ شعار ورکوي چې خپله پکې نه او په فرانسه او په اروپا کې ناست.
نو زه وایم که بالکل مطلوب حالت نه دی، مخالفتونه به لرو، اعتراضونه به لرو، ولې د اوس سپېڅله ادرسه ښه مطرح کړئ، د ځان له ادرسه یې مطرح کړئ، د داسې چا تر شا او تر څنګ مه درېږئ چې هغه د موجود حالت څخه هم ډېر غټ او بې معنا جنجال دی د موږ دپاره. د موږ دپاره د افغانستان د بقا بحث که مطرح وي، بیا تر بل هر چا دغه کړی موږ دپاره مضره ده. ته څه توقع لرې چې حفیظ منصور تا سره ملي ګټې تامین کړي؟ هغه حفیظ منصور چې اوس د دوی په اصطلاح د مقاومت ټول هغه واګې په لاس کې لري، ته د هغه څخه دا توقع لري؟ را دې شي همدغه دوه جنابه دې راشي د ملي بیرغ د هویت د تاریخ د اساسي قانون د هر څه په هکله د واضح بحث وکړي، ودې وایي چې موږ دا هر څه منو، موږ افغانستان منو، موږ افغان د ملت په حیث منو. بالکل بیا به ووایي چې والا دوی خو کوم ارزښتونه مني؟ دوی نه مني. دوی که په جمهوریت کې غلي هم ول، په دې غلي نه وله چې بالاخره دوی رښتیا هم هغه اساسي قانوني هغه شرایطو ته دوی احترام درلوده. دوی یوازې ځکه غلي وله چې ترې وخت ورته د قهرمان صاحب خبره ګټه او چاکلیټ رسېده، هغه چې پرې بند شو هماغه وخت کې دوی حاضر وو چې هر څه وکړي. تاسو دوی لاریونونه، تاسو دوی اعتراضونه، تاسو دوی بدماشیان، هر څه مو ولیدل. نو زما هیله دا ده چې که چېرې مخالفت هم کوئ، خپله خوله لرئ، خپله ژبه لرئ، خپله ادرس وګرځئ. د احمد مسعود په شاوخوا راټولېدل د ټولو نه زیات بدتر انتخاب دی. او په بله اصطلاح له ناوې د باران څخه راځئ، ناوې ته کښېنئ، داسې یوې ناوې ته چې هغه د افغانستان بقا په ناولو اوبو له منځه وړي. بیا نو اساسي بحث د افغانستان د بقا بحث ده، په دې کې چې څوک درسره ملګري دي ورسره ملګري شي. اساسي بحث د افغانستان د یووالي بحث ده، اساسي بحث د افغانستان د ارزښتونو بحث دی. د اوس تاسې ښاغلي قدرمن ډاکټر اشرف غني یوه پروسه شروع کړې ده، ځینې ویناوې لري، ځینې تجربې شریکوي، هغې کې واضح ویلي چې بهرنۍ طرحې نورې کار نه ورکوي، او واضح له خبرو څخه خبرې کوي چې هېڅکله هم پر جنګ تاکید نه کوي. ولې دا جناب راځي له داسې مسله او زه ته سړی وایي چې ته دفاع دې څه شی کوې؟ که د افغانستان د خلکو د حقوقو دفاع کې د خلکو حقوقو په وخت کې تام تر پښو لاندې کړه، حتی د یو قوم حقوق دې تر پښو لاندې کړي ول. ته خپله پر سیاسي مشارکت باور نه لرې، ته خپله پر انتخاباتو باور نه لرې، ته خپله پر ارزښتونو او تاریخونو باور نه لرې. مننه.